نو چې کله ډیر زیات غصه کو گیم کې مصروف وو وی زردا وی پاس مونز بکے چھ ڈیر زیادی تنکو وی یو دو دری زرز شابت پا ما طلاق جو دان قدری و لال پکی پیدا شی نور جہان ورد تور و کانو غردے چھ پا وحدت دا گلاب کے خود مالیار دا اصل سورے پیل پیل دا گلو شپا یو سوری بدل دا نبوت گلونا یو لک سلیر زرا یو غنچشو پتا پا نبوت کی غرا دا غرنگ رنگ گلونا پا بوی دا یو بل پیل رب دا غنچے پا شکل پا محمد بلل د خپل پیغمبر زندگی وګورئ دا غي مطالعه وکئ د زندگی اصول به سمجھ تراشی د مدرسو ادب او احترام به ذهن تراشی د علماو ادب او احترام به ذهن تراشی دوی لمینه ورکئ د دوی خیال وساتئ دا د فتنو دور دی دا د فتنو دور دی ما ته یو مولانا صاحب ټلیفون وکړ ډیر زیاتې جړل په دې خبرو خبرو کې په جړا شو مې ولې جاړې دومره خپې نو ما ته وی یو ملګری مې دی اجي صاحب دی او راغې او ډیر زیاتې جړل ما وی ولې جاړې اجي صاحب وی اجي صاحب راته ویل چې زویله مې نوې نوې واده وکړو وی چې واده مې ورله وکړو نو خزه ډیر زیاته دیندار او با عمل وا نو خزی به ورته ویل پاس مونځ وکا نو دې د موجوده دور دا دجال راوتلې کنه پبجی نو هغه کې به مصروف و دا عالم کفر ستا د حلاکت د پاره داسې یو سیز جوړ کړی دی ستا د لاس نه قرآن واغستو دا شیطان په لاس کې درکو او تی په دومره مصروف کړلې چې تا نه مور هیر کړه تا نه پلار هیر کړه نو هغه به ورته ویل مونځ کا د ورته ویل سا بیا به مونږ کا وای زا وشپګ می اشتی ته واده وشو سړې پبجی کې مصروف نو خزه ورل نو دی غوساو دادا سی گیم دے دے دماغ دا شریان کٹکئی مکمل او دے نوجوانانو کینی دا نوے نوے زوان چی دلا غسم دے را ورزی ابل ورزی او مشر راغ ہے وی زوی تا می نسیت کو ایک دم کوٹی تا لال زان پسی ور بن کا میں اسی چلو شو وی دے تمانچی کڑس کڑس می واو رے دو بوڑے پی راخ کا وی کبیا دی رات نسیتو کو کنا دا ازان در تولم دوی وستاسو نشی واپس کولے یو زال پا ٹک ٹاک باندی پالا ورز پیدا کئی دوی ٹول اشپا موبائل کی مصروف دی والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما سوک بھی نہ پوئی گی کانو قلیلا من اللیل وما یحجعون وبالاسحار هم یستغفرون وبابک مفتوح للسائلین تدی جملو مانو مقصد دی خپل علماء نبی ات پوسو کئی چی تدی سو مطلب دے وصلو باللیل والناس نیام آغا انسان کامیاب دے چھ عبادت کی شپتی رکی آنا کام دے چھ پلہ العب کی شپتی رکی او چھ موزن آواز کی چھ صلاة خیر من النوم نو دے کمبل راکا گی او دے غفلت بخوب باندی او دشی شیطان خوشا لکی و رب العالمین ناراض کی کنا نو چھ کلے ڈیر زیاد غصہ کو گیم کی مصروف ہو وی زردہ وی پاس منز بکے چھ ڈیر زیادی تنکو وی یو دو دری زرز شابت پا ما طلاق وی انگور میرا من ڈکڑ لی زناسو میں ماتے وی چھ کاکا جی زخو غر کشم تباشم میں اس سے چلو شو استازوی خو مال طلاق راکڑل مور من ڈکڑی تو تمہیں ظالم دادی سوکڑل دادی سے اکڑل
ته د الله نه نه یریږې. وای دومره حد ته رسېدلی و. وای ما ته وایي چې ستا هم داسې داسې حکم ستا د هغې الله هم داسې داسې حکم. من چیغې ووایه نوجوانانو دین نے اخلاص کړی اسلام نے اخلاص کړی ښا.